بسم الله الرحمن الرحيم. تجازان کو امانت پدی دنیا نن نازم کو انشاءاللہ العزیز جسان را پاسی دو سنا زب اخبر زندگی دا محمد الرسول اللہ دا تعلیمات و مطابق جوڑو انشاءاللہ ٹھیک دا کنا انشاءاللہ اور دی سپنگیر اتا دایو پیغام اور کون سپنگیر اسے ہوئی دماغ و دماغ کار نکی زب پا قرآن نا پیگا ما او لوٹو نا پلاس کی پیجنی دا اس لیے کدی سی لے خوراک پیجنی خلق اور کمزور ایک اور پیجنی کنا پیجنی خگاڑے اور کمزور ایک آڑے پیجنی کنا پیجنی پیجنی کنا پیجنی یو سپنگیری دا قرآن فضائل ہوا اور ایدو زخو دا دی قرآن نا محروم ایما ما اس پورے قرآن روانہ بستو دا دا اللہ کتاب دے دا کلام اللہ دا کتاب اللہ دا دا اللہ خبری دی دا اللہ دا طرف نے یوں میسج را گلے دے نندن سرا تم رو وقت نشتا روتی پا غفلت کے مسلمان ازان بیدار کا سنگی جی دنیا لے اخیار دل لزان اخیار کا بابا ذمہ دار بابا دے قرآن نہ دے ویلے وقت نہ تیر دے پا آخری عمر باندی پا آخری وقت کی احساس پیدا شو جذبہ پیدا شوا شوق پیدا شو جدا قرآن کو ویل واری واری کا نہ واری زان پی کوئی اول واری کا نہ واری واری ہاں بابا پا قرآن نہ واخستو سبے ویلے وی یا اللہ دادیم رشتیا ویلی دی دادیم رشتیا ویلی دی نور خو ورزی نا او پانی بی اڑولی و قرآن ختم کو چی کل بابا وفات چو پا قبر کی کی خستو دا بابا دا قبر ندا سی خوشبوئی نینا دی دولا ادیر دا بابا دا خوشبوئی دا لاسا معدر است آن اللہ آن نن نازم کو انشاءاللہ کسوک پی پوئی گی او کنا پوئی گی پا دی قرآن مانی وزان پوئی گو انشاءاللہ انشاءاللہ آن دا دا اللہ دا طرفنا دا قرآن مجید پا المارو کی پروت دے گرد وحلے دے دا قرآن با دا قیامت پورس پا ماو تابانی او ٹاپ جکشن کی یا اللہ دا موبیل دا پارا وخو یا اللہ دا گپو شکو دا پارا وخو زمان محترمو بہرحال زاریکم منتکم چې دا خپل جمعتونه آباد کی تبلیغ والا ولا وخور کی درې ورځې سلور میاشتې زما عزتمند ولګوي دا الله یره وستا پسره کی پیدا شي د زندګۍ مقصد په او پیژني د غشان کم ملګرو سره وختونه وي که وختونه نه وي وخت راوباسي راشي دا علما هر ټیم ستاسو خدمت ته ناست دي دی به بالکل تاسو ته دین ښیي قرآن به ښیي انشاءالله وختونه به وباسو کنه انشاءالله دین به زده کوو انشاءالله سوشل میډیا باندې یو صحابي تپوس کوي یو نوجوان وي ختم نبوت څه ته وایي او ورته وایي وایي دا په جومات کې دا ماشومان کوم ختمونه کوي کنه وایي دې ته ختم نبوت وایي دا څومره د افسوس مقام دی یهود او کفار لگے دی ستا اسلام قرآن مسلمان کلمہ مختص مکن میتا وول غاری مسلمان دلتا دا غفلت پا خوب ہو دلے زانو نبا راوی خو انشاءاللہ راوی خو انشاءاللہ ہاں میرے ہاتھ میں قلم ہے میرے ذہن میں اجالا مجھے کیا دبا سکے گا کوئی ظلمت و کپالا مجھے فکری اپنے عالم تجھے اپنے ذات کا غم میں دلوع ہو رہا ہوں تو غروب ہونے والا وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین